د اشرف غنی له مرکې وروسته امرالله صالح سویلی کرزي څه غبرګون وښود او خلیلزاد ولې اشرف غنی تورن کړ؟ د پوره راپور اولیدو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او شریک کړئ. امرالله صالح وایي ټینګار مې په دې و چې د طالبانو پر وړاندې ملي مقاومت اعلان وشي. د افغانستان د پرزیدلي ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح پر خواله رسنیو له بي بي سي سره د پرزول شوي افغان ولسمشر محمد اشرف غني له مرکې څو ساعته وروسته د کابل د پرېښودو او د دولت د پرزیدو شیبو ته اشاره کړې او دا چې وایي ټینګار یې په دې و چې د طالبانو پر وړاندې د ملي مقاومت اعلان وشي. پخواني ولسمشر محمد اشرف غني د بي بي سي لپاره په ثبت شویو خبرو کې وویل د خوست او جلال آباد له لاسه وتلو په ځان خبر شو او دا چې د ملي امنیت سلاکار یې له هېواده د وتلو ورته وویل. ښاغلي صالح هم د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب په ګوته کړی چې په خبره یې ورته ویلي و پاکستان پلان لري څو تنه په کابل کې په سخت زړي توګه ووژني او بیا یې مړي پر سړکونو کش کړي او له هغو کسانو یو تی سالی لیکلی د ټینګار لاره چې د طالبانو پر وړاندې باید ملي مقاومت وشي، خو د ولسمشر له لوري ورته ځواب دا و چې هر څه باید په پلان او اوږدمهالي فکر وشي. دای وای پر سروبي د فشار کمولو لپاره د مرستې په تړاو د سرخی زندان د تلې ګولې د کابو کولو لپاره یې حمدالله محب ته د په وار وار پیغامونه پریښودل خو ثواب یې ونه موند. صالح وایي نور چې له خپلو ملګرو بېنوا شو د پنجشیر درې پر لور رهي شو او دا یې د بېوسۍ وروستۍ هڅه وه. د محمد اشرف غني د مرکې په غبرګون کې یو بل پخواني ولسمشر د دفتر رئیس او د اطلاعاتو کلتور پخوانی وزیر کریم خرم ښاغلي غني تورن کړی چې په خپلو خبرو کې رښتونی نه دی او دغه مرکه کې زد او نقیص غږېدلی. ښاغلی خرم وایي د نظام پرزیدو لوی لامل له هېواده د محمد اشرف غني وتل پر خواله رسنیو د پخواني حکومت یو شمیر چارواکو او د نظر خاوندانو په خپلو غبرګونونو کې ځینو ښاغلی غني ستایلی چې د وینې تویدنې د مخنیوي لپاره واک پرېښود، ځینو نور بیا پر سختې نیوکې کړي چې آند یو داسې حکومت مشري کوله چې د سلاکارانو تر وروستۍ شیبې د خوست او جلال آباد له بایللو نه و خبر.